دا بچی د مرگ غږ په پلار کې دل څومره سخت دی. سخت دی وای سخت دی چاته وای نشي. او دا یو دی لاړو او دا دوه نورم دغه دي که خیر دي دا مې بچی دی د خیر تا کله خبرې کولې نو غم پسترګو کې اوخ کې وي قدرمن او ډېر دا شان ماشومان یتیمانان شو دا شان ته تر سره اکونډې شولې دا سه بلا سپین ګرو جوړل او تا غې نه پس بس نه دی بلکې دغه الکان نور نه هغه دغه پرسون ته ماشومان مطلب دا بچی پرې خو دل نس یا خبر هغه غریب دسی چې دا واحد د غر هغه د سوکالې د خوشحالې بچو ته د کتور هغه نه لاړ نو دا بچی پس مونږ له غټو هغه دی فلاړ هغه مونږ له کور کا سم مطلب جن عالم د سی په طریقه باندې خبر کوي لکه سی په دې لغه مخبر لې چې دا دې سخت سات دی او استاد زوی پاک رسیدلې مونږ باندې چې ما سیګر نه روس ته مونږ ته اطلاع رااله چې لکه بس دا دنیا کې پار سړی انسان باندې مرګ راځي دا شان په تاسو باندې دا شان یو واقعیت دی. دا په باندې تقریبا زمنګ د آرمی دا دریم شهید دی او دا شان پولیس خو زمنګ سور د شهیدان په دغه باندې دا شان شوی دی. مطلب نو د باسط صاحب ماته وی چې زمنګ په دې مقبره کې تقریبا دا 13-14 شهیدان شو. دا سه هر مقبره حل دی. ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم شورو کوم پنامہ د رب ذوالجلال چڑیر زیاد بہن کے مہربانہ دے ملگرو ذاکر رحمان عمر زیما او دے وقت کی ملکان و کلی ضلع و تحصیل چار صدہ کے موجود ما دا کلچ بچے پیدا چنو منگ پختانہ بلکہ ہر مسلمان داغ دا خوشحال زیر پٹول کلی پٹول علاقہ کے خورو دغه بچی چې بیا په غریبه کورنۍ کې پیدا شي نو په نیمګړی روټۍ باندې دغه بچی غټېدل د یو غریب سړي د پاره سره یو چیلنج کم نه قدرمنو. نن دلته چې زه په کم ځای کې ولاړ یم نو دا د یو شهید ځای دی او شهید هغه دی چې زما د وطن د پاره خپل وینه ورکړه چې نامه رفیق لري او د 20 کالو ځوان دی. دوه ګلالي ماشومان بچی هم لري. اسې سوچ په وکړو سپای برتی کېدل کانسټیبل برتی کېدل پولیس کې ایف سی کې آرمی کې مختلف دا صرف غریب بچی وي کستا سو خیالی سرمایہ دار په کمیشن باندې افسر برتی کیږي کا ګولې ته ولاړی او کو په بارډر باندې ولاړی نو دا کانسټیبل وی سپای وی ها دا بچی زما دې د پاره موږ نه راغټو خو قدرمنو زمنګ دغه پلاران د ستاینې وړ دي چې دغه زړه ټوکړې دا په ډېر مشکل او چشونډې شنه شو ویله پوچ کې ورکا ایف سی کې ورکا لاړشه د خپل د وطن د پاره او جنگيګا تا دا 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 پلاران ډېر زیات د قدر وړ دي. نن هم رفیق څلورمه ورځ ده یا پنځمه ورځ ده چې د وطن د پاره خپل وینه ورکړه. قدرمنو موږ ډېر نوجوانانو زمنګ ډېرو سپوت چې وته ستا وي هغه وینه ورکړله زمنګ د پښتونخوا د پاره زما د وطن د پاره. نن هم د شهید په در باندې ولاړ یو تاسو ته د هغوی مړانه وخوایو. دا یتیمانان بچي د یتیم آواز ډېر سخت دی قدرمنو ډېر سخت دی. د پلار ملا ماتوي چې کله داسې نوجوان د شهادت پالې درجه باندې فایز شي. نن که تاسو ته د خپل نیکه په غېږ کې دغه ګلالي ښکاري دغه نوسیخ ښکاري دا ډېره سخته خبره ده چې دا یتیمان دي. خو دغه یتیمانان د چا دپاره شو؟ زما دپاره شو، زما د پرامن سباون دپاره شو. د رفیق وینه دا زموږ د امن دپاره توی شوه. د فرنټیر کور د ایف سی دغه نوجوان په تیرا کې پتیرا کې
داغا د شهادت پالا درجه باندې فائز شوه دي باید چې موږ هغه ته سلوټ پیش کو هغه ته خراج تحسین پیش کو تاغي فیملی سره یو خبرې کوما داغي بچم دلته هغه سره دي باسط صاحب چې کوم دي موږ سره سوشل ورکر دي هغه موجود دي ادرمنو جو راتلمنو دي باسط صاحب ما ته وی چې موږ په دې مقبره کې تقریبا دا 13-14 شهیدان شو داسې هر مقبره حل دي چې زمنګ په هر مقبره کې شهدا پراته دي کاکا څنګه هغه بالکل ستاسو دعاګان رفیق ته څنګه چلو شو دا راته وایي شهادت اواز کلو شو دا لږ زمنګ کتون کوته وایي بس دا هو موږ باندې چې ما سیګر نه روس ته موږ ته اطلاع رااله چې الګا بس دا دنیا کې پار سړی انسان باندې مرګ راځي دغه شان په تاسو باندې دغه شان یو واقعیت را روان دي او بس ځان کور کا سم مطلب ځان عالم داسې په طریقه باندې خبر کوي لکه سي پړي دغه مخبر لې چې دا ډېر سخت سات دي او استاذ زوی پاک رسیدلې او ځان لکه څه تیارې معیارې دا څه پروګرام ته برابر وي نو وی کوي او هغه مطلب دا دی د تیرانا پېښور ته را روان دی پېښور کې به جنازه کیږي دغه ځای نه بیا راځي نو بس مونږ خپل ته کې خو زنانه چېرته بیا د حقوق مطلب تکلیف ډېر زیات و خو لکه بهر خال مونږ هغه خپل هغه دغه کوله لګیا و کلي والو ټولو را سره مدد وکړو چا کټونه را چا ټول کړو چا څو کړو ټول هغه سیستم راته خدای پاک د بچی د مرګ غږ په پلار کې دل څومره سخت دی سخت دی اوه راته چا ته وایي نه شي وو شابه نه شي هغه ته پته لګي نسی سخت دی سان نه دی خو بس وخت ټوکړی کنه هله ټوکړی نه بس سره ختم شي انسان هغه اجم دی مو سره ختم شي لکه دا لږ شي لا شي دا ډیر تکلیف دی کنه زخمی دا زخم د تنه نوزی کو څوک ډیر هم د لاسی در کې نوزی او ازلا دې رحم وکړي موږ په زور ځان له تسلی راولو په زور هغه ملغه دغه منډه تر لکو نو هغه خلکو سره خدای خو کې موږ له ډیر هغه منډه تر لړی راخېسته او کړو هغه لړی زمون خلکو برابر که زمون لاس هم کار نکو خپل کار نکو چا بس وین دا وکړو چا بس وین هغه وکړي خو بس موږ څه کولې نو شو نمبر به چاته ملاو خپل تا نمبر به موږ ګوتې لچې دي نم شو ملاو ولې نه پی دماغ به هم کار نکو دغه به هم کار نکو دغه وینام ګران ای کنه چې کاکا نمبر ملاوي او چاته وې چاته وې چې راشه زما بچی شي شي وې دا سې ده کنه ډېر ادر مون ډېر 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 ګران وخت په دې کاکا باندې ځکه ته د دنه زړه کې ډېر زیات توپان دی ته رځه ته باندې چې هغه په دغه لګو اوخ کو خل بهر راشي خو دې کوشش کوي چې دن نه پر یکدم بس کنټرول کم کنه نو سي چې نو سو ته ګورې نو س دا نور اب جړه نور هم خپ ګان دې کر ګورې نو سړ سړ ته ګوري خبر دوا دې نه نو ار سړ جو ته ګوري خپ به ما شومان مطلب دا بچی پرې خو دل نس یا خبر هغه غریب دسي چې دا واحد د غره هغه د سوکاله د خوشاله بچو ته د کتور هغه نه تی لاړ نو دا بچی بوس مونږ له غټو غریب فلاړ هغه مله اوس قال سوري لاړ بس الله دې په دې ټولو رحم وکي او مونږ بداویو چې پرین شم دغه شان قرباني به هر سړی ادا کوي ولی چې پاکستان دا سي قرباني نه کې سوک به ساتي دا زمونږ د پاره فرض دا زمونږ د پاره پرځولین دی بالکل چې مونږ ادا کاو کوي ته دا یو شهید پلار یقینا دا یو ډیر غټ داستار دی یو ډیر غټ پټکی رچ ستا په سر شو کنه تر ته صبح چی دی دا دو بجی دی دا غلی صبح چی زما جی پینځي او دا یو تی لاړ او دا دو نورم دغه دی که خیر دی دا ستا بچی دی دا خیر تا چی تا کله خبر کولې نو غم پستر گو کیو کیو اگر من ډیر اور اور نه کنه جی او کنه او مشر دا غنشته کا مشر مشران تی دی دلاله قبر پروگرام لټای تی دی مشتار کلی راغلی کو چټی ټول لاغلی په ام نه جی چار سدی ته تی یال تاغه دین سیستم ورول جال ته سیستم برابر دا غزن یا قبر لو جو قدر منو دا د یو شهید پلار دی د رفیق چې دا فرنٹیر کور د اف سی نوجوانو او پتیرا کې شهید شو نن دا کم بچی چې د سره پغی کې دا د دن وسیدی او دا د رفیق بچی دی چې دا یتیمان شو دغه یو غږ دغه یو आवाज یقینا چې ډیر تخباست سی بو ستاسو د علاقې ستاسو د کلی یقینا دا یو ډیر ویاړم وی فخر می چې قومي جنډا په یو شهید باندې ودریږي په مقبره کې او د وطن د پارزان ورکول یقینا ډیر ګران کار دی د تنخواګانې خورسو کلی کنه خو زه به دا وایم بعضې نیم خلک وایي تنخواه لي او دغه کوي زه وایم یا لکه
په 50 زره یا 1000 زره بخپل وینه سوکور کی اگران کار دے سبیل غواړی د دوی حوصله افزای لپاره. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اول خو استاد سره ډیره مننه چې ملکان کوي د تاسو را لې او کله تر دې په دغه مقبره باندې ما ته ګنش می قبرونه خودل چې د زم خواره او بیا ته ملکانو کری علی جان کری شمس آباد دغه زلمی دوی ټول مرته وطن د پاره دغه مړانه خودلې ده تقریبا سورلس داړمبي وخیانه ده سندو زره شروع شوې ده دغه ترهګری په دغه خور کې زمونته علاقه بلا دغه شان ماشومان یتیمانان شو ادا شان ته تر سره اخوند شولې ادا سی بلا سپینګرو جوړ او تا غینه پس بس نه دي بګی دغه الکان نورونه هغه دغه پرسون ته مخ کې شو او دغه اسیست هغویم لوتړه ده نو دغه د چې دغه وطن کې جسمره نن منګه اینو دغه د امن د فضا څخه د پوره به حال ده نغه د پر دغه شان د میندو دغه زمي مخ کې دي نو دغه سی سپینګری دا چې تاسو د رسول کور کوي سر راشي نو زه تاسو سلام کوم چې دغه بار بار داسې ماحول ته ورته ده چې دا خلکو اوخ کې وچول او د هوی سره ناست کول د هوی سره د غم ته هوی شریکول سره دغه لوی خبره ده نو په دې لقب باندې تقریبا زمونږ د آرمی د دریم شهید دي او دا شان پولیس خو زمونږ سوال شهیدان په دې لقب باندې دا شان شوی دي نو بیا به کو زمونږ وطن د زمونږ خاورو د خاورو د مور بشاند او دغه شان دغه زمونږ مونږ راټو او د وطن لپاره هم دغه قرباني به خامخا ورکو چې وطن کې دا شان امن راځي. ډیرو مننه باسط صاحب. قدرمنو باسط صاحب وی چې څومره خلک دا شهیدان دي په دغه مقبره کې دا ردیب د دې علاقې د بهادرې ثبوت دی چې دا خلک څومره بهادر دي. یو نوجوان که شهید راشي نو په کار چې بل پلار بچی خپل ایف سی تیار می ته یا پولیس ته نه ورکو خو د هغې به وجود هم ورکوي. د هغې وجه دا ده چې دغه وطن باندې شهید شو او په دې ملک کې امن راشي یقینا. او بیا دې کاکا ته د پټکی ور په سر شو د یو شهید یو دستار ور په سر شو. قدرمنو دا بهادری خودل دا زموږ ذمہواری ده څنګه چې باسط صاحب وی دا زموږ ذمہواری ده چې موږ تاسو ته د شهید پلار خو چې د شهید پلار یې څنګه تاسو ته دا وښایو چې قابلیت او بیا بهادری وی ستا بهادری اصل کې دار چې خپل ځان انسان ورکی د دینه بل غټه بهادری زما په خیال دا نشي کېدی. زه د خپل طرف چون کې زه د لاخیا سوشل ورکر او سره د پرایویټ سکول مالک هم زه د شهید دوان بچو ته د اتم فورې د خپل پرایویټ سکول کې د فری تعلیم ورکولو دا اعلان کوم چې دوی یونیفارم د دوی بوکس او کله دوی د سکول ویلو جوګشي زمای نکته خاص زمای مدد یو احسانی دا ما شومان راوړي زبل دي تفری یونیفارم او فری بوکس او دا فری تعلیم ان شاء الله اتم کلاس پر ورکول شي. ماشاء الله باسط صاحب الله رستاسو استقامت نصیب کی چې دغه د شهید دغه بچو ته کم چې یتیمانان دی هغه ته د اټ د پوره تعلیم چې کم دی فری ورکو یقینا دا دان یو جذبه ده دا دغه بچو سره دا دغه بچو سره احسان اوم دی او دا دی ځان سره احسان کوي ځکه د شهید بچو ته تربیت تعلیم ورکول دا ډیر لوی احسان دی. نو زه دغه باندې تاسو ته خراج تحسین پیش کوم چې تاسو د خپل چې کوم اقرا سول سکول سیستم دی د دوی محد العلوم سکول سیستم دی دلته هغه کې د دې بچو د فارغ فری تعلیم دا خوشاین خبره دا غوی رور دلته دی بغوی سره یو دوه خبرې کوم. اسه د رور دا رشتہ کومنګ وګورو نو دا ډیره د دوستانه هم وی رو خو یې اسم رور خو ملګرتیا او دوستانه ډیرونه موږ داسې لیدل چې هغه به دا نه غني چې دا رونه دی لکه ته به دوستان دي ستا سم رور ولی داسې موږ رور ولی بسم الله الرحمن الرحیم زمون رور ولی داسې وا چې موږ پنځرونه او دا منځنۍ ستن ولا کسنګ د زړې او سورې وی دا زمونږه دوه دنه مشرانو او دوه دنه کشرانو او موږ زخپل په خیبر یونټه کې مېک سوي کوین کې او جی زم اف سی گیم یو مې بل ور دی هغه باجوړی نوټه کې دي خو ضرور ولی خو زه پهلا دي ټول مرګرو ته یاران دوستانو ته چې څومره د आवाज کم ځای پورې دي نو ټول ته زم چې ګور ور ولی رښتا په وړاني خبره بالکل چې خراب نه گئی بالکل زکه چې دا ډېره سخت خبره ده ور ولی نن موږ ته پته ولاږي چې ور ولی ستوي بالکل ملای را لاته کړی دا او ظلم سورې دی به هی د رفیق خاصیت چې خبره دا غیادی کی دا غو خاصیت او دغه دا چې یو ارچا سره ناستا پاستا ملنګانو سره غریبانو سره بس هر چا سره خاص کر علیمانو سره دا غ ناستا پاستا ډیره زیاته و
دا ته سره څه خاص خبره یادیږي چې ستاو دا غترمن زبا کېدل چې توسوي چې یاره دا څه خبره کړو یاره جی خاص خبره خدای چې موږ بسکوټ تلوي موږ دا موږ ډیره غریبي وا زمون په ټوټل خاندان کې په پوج کې څوک نه و په ټوټل خاندان کې یو واحد یو کسو چې په غار مې کې هغه ته موږ ډیر خوشحالي دوه کلی ته چې برالو نو ډیر زیات په ته خوشحالي دو چې هغه پیاز نامه ده د برزیم دی خو هغه لږې ورځې مخکې شهید شو تقریبا دونه وخت نه دی شوی چې موږ هغه ته ډیر خوشحالي دو بیا د هغې نه بعد زمونږ په کورنۍ کې وا چې موږ درې رونه په پوج کې برتی شو نو هغه خو خبرې خو دا ده چې اوس مطلب راغلی و په دې چوټۍ باندې او ماته چې پته ولګېده ماته مې مور وویل چې یار چوټۍ راغلی دی نو هغه ماته وویل چې په چوټۍ راغلی نو ما باندې لس منټه کلته نه تېرېدل ځکه چې زمونږ نوکري داسې سیستم دی چې یو ورور په چوټۍ بل بنو چې بل به بل بنو کال بعد اته میاشتې بعد موږ به رونو سره ملاوېدلو نو چې هغه ما زه خبر شوم چې دا رور کلي کې دی نو ځان مې راورسوه ته ځان مې ته راورسوه نو ما سره مکمل یو هفته په دې کلي علاقه کې وګرځېد ډېر زیات راسه وګرځېد ډېر زیات خو تقریبا د تېره جمعه هم دلته کې و بیا د هفتې په ورځ هغه زیری وه او په نهې په ورځ بیا شهید شو څنګه غږ درته وشو په ډیوټۍ باندې بیا د رور د مرګ غږ هغه په کومه طریقه وشو ته راغلی بیا په څنګه طریقه یاره جی زه خو په چوټۍ وم هم راغلی غلی وم زما د پرونه زیری وه خو هغه له راغلی وم او هغه راسره اته نهه ورځې تېرې کړې بیا هغه زیری ولاړو او غږ خو راباندې داسې وشو چې غږ راباندې وشو بالکل د ټینګې خونه وم خو بس زړه مې کلک کو ځکه چې ما دا خپله دا غږ کړی چې ما چې یاره مطلب دا نن شهید شوی دی په دې باندې فخر پکار دی زمونږ ورور دی زه په خپله یپسې کېږم چې زه بل نه زه یم چې دا بل ورور مې شهید شي او پلار ته خو دا وسله ورکوم چې بس په دې باندې خفه کېږم زمونږ والد صاحب ډېر مخکې دته نوکري مېلو شوې وه او زمونږ نیکه دی الله وبخي هغوی چې کم دی د نه کاغذونه وسېدل ته چې نه دې کې به ته یا شهید شي یا به مړ شي نو هغه چې دن خصېدلی وو نن تاریخه پورې زما والد صاحب ماته وایي چې یاره زه هغه ډېر کړول یم زما کاغذونه هغه سېزلي وو زه به نن افسر وې نو په موږ ډېرې سختې تېرې شو ډېرې خو زه صرف د غیرت او د خپل وطن او د خپل خاورې دپاره زه هر ټایم خپل شهادت ته هم تیار یم دا خو یو ورور ده چې لس نورونه هم دې نور هم قربان کړم شهادت خو ډېر یو ښکلی هغه دی موږ خلک خو نه بېږو نور ورور دی زمونږه موږ ته پته ده تکلیف خو به خامخا وي نو دا دوه درې ورځې خو بالکل داسې وو چې ډېر زیات خراب و خو زه الله شکر دی اوس ډېر تکړم کو ځان ډېر هم ځان کلک کوم او زما هم انشاءالله شهادت ته خیال دی چې زه خپله هم شهید شم چې داسې خلک راشي داسې مجمع سازه شي چې دومره خلک راشي چې ما زه خپل ځاني دي زنه نه یم وزګار شوی ده دومره ملګري یاران دوستان ټول د الله خوشحاله او روغ لري الله یې دوی حفاظت وکړي نو ډېر ملګري داسې دي ډېر زیات خپل وس خپل کوشش یې کړی ګینې الان کې نوکری داسې یو سیستم دی زه خپله پکې نو ماته پته لګي چې نه راپرېږدي او الله دې هغه افسران ملګري ټول داسې کامیاب کړي چې راپرېښودل دومره او دوی هر سړي ځان رارسولی دی مننه د کشر ورور دی د رفیق داسې جذبې چې ژوندی وي نو هغه ترخهګر چې کوم زموږ ملک ته نقصان رسي چرې به هم کامیاب نه شي داسې پلار چې ژوندی وي چې وایي چې زما بل بچی که شهادت طرف ته ځي نو زه بالکل انکار نه کوم داسې دا په خپله ټول په فورسز کې دي دا نوجوان ته وګوره د ده دومره جذبه ده نو زه دغه خلکو ته دا وایم چې تاسو د دغه خلکو جذبې نن رفیق لاړو د هغه بل رور آلرېډي تیار دی چې زه هم شهادت غواړم قدرمنو دا زمونږ دا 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 زمونږ بهادري ده دا شجاعت دی نو زه دوی ته همرا خراج تحسین پیش کوم دی بچی دی کنه زه ستاسو نوم دی بچی ساد ساد بابا څه شو شیر پوتا تلی دی ما تزار کے قدر منو خبرونه ختمو ما او خای اولاد دا دا یتیم بچی دی دا دا یتیم بچی قدر منو بدوی پسر باندې لاس کې خودلم لوی اعزاز دی الله دې دوی نه کمل کی او الله تعالی دې دوی چې کمې بدې کورنۍ باندې دا دومره غټ غم راغلی دی الله تعالی دې دوی له صبر ورکړي ستاسو سو مرګرو د کم ځای نه راغلی اف سی کې یو سره اف سی کې وسره څنګه صورتحال دې تیرا کې دا څه چلو چې دا واقعا رااله تیرا کې وسه پرېشن ودا شروع دي کنه څه حساب کتاب شي ډېر تکړه له کولر بهادر ها ها په غیرت شي دي شي بهادرو بس بهادر کول کول دې بوزه شاو تاسو ټول زمو
فخر یې دغه یونیفارم چې چا چولې دي کنه دا زموږ فخر دی قدرمنو دا فرنٹ لائن باندې د ترخګرو سره که په تیرا کې وزیرستان کې یا په نور ځایونو کې بارډرز باندې دا خلک زموږ فخر دی دوی ته دعاګانې کول پکار دي ځکه زموږ ملک حالت جنگ کې دی دغه خلک ولاړ دي چې د غټو غټو نقصانونو نه دوی ځان ور مخکې کې ختم یو غټ نقصانونه شي نو څنګه چې رفیق زموږ فخر دی د ستاسو مې الله تعالی دې زموږ ملک کې امن راولي او دغه نوجوانان چې د خپل سوکاله مستقبل لپاره په فورسز کې شرکت کړی دی او د خپل بچو لپاره د غیرت لپاره الله تعالی دې هغه همیشه خوشاله او آباد ساتي نو ما کوشش ته مخبرې ته ورشم د رفیق قبر باندې دعا وکم یو دوه خبرې وکم بیا به اجازه تخلم یو دعا وکم بیا به اجازه تخلم دعا خدرمنو زدا رفیق شهید پسلی باندې ادریدم منګ ډیر پسلو ادریدو د ډیر د قشن نوجوانانو سلی تلاړ شو فریاد وکړو تاسو ته پته لګی چې دغه د رفیق د مور په کور کې به دغه سهال وي پلار خو تاسو ته په جړا شو خو دغه دنه حالات هم ډیر خراب وو ځکه دا هغه نوجوانان دي چې دوی د وطن لپاره شهید شو د سر ډیر بلها نوجوانان هغوی ته موږ سلام پیش کو نن کو رفیق نه د پلار نیکه زه دا اکثر ویم څه دشمنی نه وه په تیرا کې اپریشن شروع او دا نوجوان بهادر نوجوان دا په هغې کې شامل و او هغې کې شهید شو نو یقینا دا زموږ د پښتنو دپاره د دې ملکانو کلي دا څومره مقبره چې د دې دپاره ویاړ دی او فخر دی زه سلام پیش کوم بارها ځل د ده پلار ته د دې مور ته د ده مور ته د درونو ته چې داسې بهادر بچی چې زموږ د خپل زموږ د امن دپاره زموږ د وطن دپاره ځان ورکو سلام پیش کوم سلوټ کوم ورته داسې خلکو ته زه سلام پیش کوم قدرمنو داسې خلک د سلام د ستایلو وړ دي تاسو ټول پښتانه په شریکه رفیق ته سلوټ پیش کړئ او وستای چې زمنګ د ملک زمنګ د وطن د پاره د خپل وینه ورکړه نو زما لخوا د دوی کورنۍ ته او رفیق ته ډیر ډیر سلامونه دي او ډیر سلوټ دي ټول پښتانه رفیق ته سلام سلوټ بس ات سپتا سور دی زیه تاسو خو به نه چې کله د سره شهید جنازه راځي ډزو شي او سرکاری اجازه سره وي سپرده حق کی تاسو خو به دغه مخامخ کورونه تاسو خو به دا نظارې زما په خیال کله نه کلی نه سمره چې عمر ده هغه نه زیات دغه نظارې وکړې او تقریبا دا زلسن شپارسم شهید او بیا چې دغه مونږ وینو نو زمونږ ته دی لاغه خرزل نه وای کاش دا زوي دا هغه وخت خدا ته تکلیف ده مور تند ده فلار تند ده رور تند ده خور تند ده کونډي تند ده او هتي مانانو تند ده خو مونږه عرف مقبره کې کلم وینو چې کله حالت د دومره مقبره ټوله ټک شي او دغه شانت جذبه راشي ناس کوم سمنو زلمی دي ترې زم خواله د خاو راسم زرخي زده او داسې مونږ بلا سفوت ورکړل مونږ په د تر حجره کې سندو ځان لګیا یو او مونږ دې ملکانو کې د شمسابات دی جنگ کې نه بلا داسې مونږ او د پلاران د لګانې مات شوې سپین ګرو جوړل مین دې بوري فري دا شان کونډې یتیمانان دا مونږ بشماره او بیا هر پرځ کې داسې ماخول جوړ شي دا خلک د لاقې د خلک راغون شي او ور یو چې کاش در فکر وي دا زوی دا د دې غریب پلارانو غریب بچی دي دې ټاټونو مې سبقونه ویل او دوی په لګ لګ روټه باندې په لګ لګ وسایلو کې دومره سبق وو چې دغه ایف سی آرمی پولیس دغه جوړ کړل او بیا کله لچن ته وه راایله دوی عمر الله په دغه لیکل او دا شهادت د مرتبه له دوی ورکړل نو مونږه فخر کوو چې زمونږه د عظیم علاقه خصوصا ملکانو کې جنگ کې دغه شان د شمسابات د مخ کې دي په دې باندې چې دغه سپوز او دغه ظلمي دا ته د وطن لپاره لوي کوي دا یقینا د باسط صاحب خبره چې مونږ اکثر دوی مخامخ کور دي نو دوی به دا आवाज د فایرنګ आवाज ها دا د سلام आवाज چې دا فوجان د تکي نو هغه جذبه را برسېره شي چې کاش باسط وی چې زوي
او بل نوجوان وچ کاش تا تومره ویار سره خخول دا دومره عزت سره خخول فخر محسوسول دا هر نوجوان د 400 د ضلعه 400 د ملکانو کلی دا ورکوټ کلی دا هر سړی د خواهش ته قدرمنو خبرونه ختمومه دعا گویم چې الله تعالی زمنګ په ملک امن راولي رفیق کومنګ بایلو لاړو خو یو پخ کار کې لاړو تاسو ته پته لی ډیر نوجوانان ډیر نوجوانان په غلط کارونو کې لاړ شي مړ شي ډیر نوجوانان په نشو کې مړ شي ډیر نوجوانان په زیناکارۍ کې مړ شي تاسې ځوانان خو فخر په کار دی کنه چې دا د ملک دپاره شهید شو ټول زنده آباد پښتانه زنده آباد تاسې سپوت تاسې شاه زلمي زنده آباد چې زما د وطن دپاره وینې ورکوي دا د هر چا کار نه دی دعا به کوو بیا به اجازه درکړو